بالکل یو نوې غزل دی چې نورو مینوال نه دی اوریدلې، زما چې څومره ویورز دی او نه دی اوریدلې، خو خصوصي ستاسو دغه مینوال دی دغه ته ډالې کوم چې په ما پسې کتا جړا زاری نکړو نوایا، په ما پسې کتا جړا زاری نکړو نوایا، کورانه می دنیا ستا د زړګي نکړو نوایا، په ما پسې کتا جړا زاری نکړو نوایا، کورانه می دنیا ستا د زړګي نکړو نوایا، سکروټی می د خپو د لاندې بلی دی منما، سکروټی می د خپو د لاندې بلی دی منما، په اور کې مستا ټوله زندگی نکړه نوایا. او بل شیر دی بګی چې زما د زړه ټوټی دی پارزانه به ور کړې، زما د زړه ټوټی دی پارزانه به ور کړې، کیسه کې مستا ختم په مرګی نکړه نوایا، زما د زړه ټوټی دی پارزانه به ور کړې، کیسه کې مستا ختم په مرګی نکړه نوایا، زما په ځان خوشاله د خیال پټال زنګیږي، زما په ځان خوشاله د خیال پټال زنګیږي، که خپل ژوند می سندره د سپرلی نکړه نوایا، زما په ځان خوشاله د خیال پټال زنګیږي، که خپل ژوند می سندره د سپرلی نکړه نوایا. اخلاص اخلاص چې قسم وکړي دا می ومنه په غم کې، اخلاص چې قسم وکړي دا می ومنه په غم کې، کتا ته مستا ټول مازیګری نکړه نوایا.